د انوار الحق کاکړ وروسته د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر د افغان کډوالو پر ضد راپاڅید. سرفراز بوکټی په افغان طالبانو او افغان کډوالو سخت گزار وکړ. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. پاکستان یو ځل بیا له بې اسنادو کډوالو د وتلو غوښتنه وکړه. د پاکستان د کورنۍ چارو سرپرست وزیر د پنجشنبې په ورځ یو ځل بیا خبرداری ورکړ چې بې قانونه کډوال دي د نومبر تر لومړۍ نیټې له دغه هېواده ووځي. سرپرست بوکټی په اسلام آباد کې خبریالانو ته وویل که څوک له ټاکلې نیټې وروسته پاتې شي نو اړوند ادارې به یې پر ضد ګام پورته کړي. د نوموړي په خبره پاکستان له دغې نیټې وروسته هم د ټولو بې قانونه کډوالو د ایستلو هوډ لري. هغه وویل چې ټول بې قانونه کډوال پیژندل شوي، حکومت یې پوره معلومات لري. زه بیا له دې کډوالو غواړم چې تر ټاکلې نیټې به دوی ووځي. د هغه په خبره چې د هغو کسانو پر ضد به هم ګام اخیستل کیږي چې تر دې نیټې وروسته د بې قانونه کډوالو پټولو کې لاس ولري. پاکستان د روانې میاشتې په لومړیو کې د بې قانونه کډوالو په هکله دا پریکړه وکړه. تر دې فیصلې مخکې پاکستاني چارواکو افغان کډوال په جرمونو، قاچاق او د حکومت او پوځ ضد بریدونو کې ښکېلو بلل. دوی دا هم وویل چې په سږنیو څلرویشتو ځانمرګو بریدونو کې څوارلس افغانانو کړي دي. اسلامي امارت د پاکستاني چارواکو دا ادعاوې رد کړي او د نړیوالو ادارو په څیر اسلامي امارت هم له اسلام آباد غواړي چې د کډوالو په هکله وروستۍ پریکړه بدله کړي. پاکستان وایي په دغه هېواد کې 4.4 میلیونه افغان کډوال دي چې پکې 1.5 میلیونه یې بې اسنادو دي. که څه هم پاکستاني چارواکي وایي وروستۍ پریکړه د بې اسنادو کډوالو په هکله ده، خو بیا بیا قانوني کډوال هم له امنیتي ځواکونو شکایت کوي چې نیسي او زندان ته یې بیایي.